بسم الله الرحمن الرحیم. یو ورور پوښتنه کړې ده، وایي که چیرې څوک د ښایست او زینت دپاره خپل سر یا ژیره توره کړي، آیا دا کار ګناه لري او که یې نه لري؟ د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې د حنفي مذهب له نظره سر او ژیره د جهاد په نیت تورول بالاتفاق جائز ده، البته د ښایست دپاره مکروه بللې ده. خو که چیرې ژیره یو څوک توره کړي، خرمایي رنګ سره خواته مائل، دا بیا جایز دی، پر دې باندې څه ممانعت نشته. یعنی دا چې ژیره تیزه توره نه، سربخونه خرمایي رنګول په نکرزو باندې او یا د سر ویښتان دغسې رنګول جایز دي، څه ممانعت ور باندې نشته. الدر المختار وحشي ابن عابدين شپږم جلد صفحه 256. المحيط البرهاني جلد 5 صفحه 370. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.